بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، ګلالیو ماشومانو، د نن ورځې درس ته مو ښه راغلاست. نن ما موږ تاسې د تمرین د نهم په نهمه پاڼه کې د تمرین پاتې برخه به تاسو سره حل کړو. زه صفی الله حکیمی ستاسو د ریاضي استاد یم. راځئ چې خپل درس شروع کړو. موږ تاسې پرون په تېره برخه کې په تېر لوست کې لومړی تمرین سوالونه حل کړل، لومړی تمرین سوالونه مو حل کړل. نن به موږ تاسې پاتې تمرین حل کړو. صحیح ده، لومړی تمرین مو حل کړی، پاتې تمرین به هم حل کړو. دلته د لاندې پوښتنو تش ځایونه د کوچنۍ، غټې او یا مساوي نښو په واسطه ډک کړئ. دواړو خواو ته جمع او تفریق عملیه لرو. وروسته له دې نه چې دواړو خواو جمع او تفریق مو حل کړ، بیا به یې سره پرتله کوو، وګورو به یې چې کوم یو غټه ده او کوم یو یې وړکی ده او کوم یو یې سره مساوي دي. صحیح ده، راځئ چې ښایي درس شروع کړو. په لومړي سوال کې دلته موږ لرو چې 1914 منفي او 1920 مستطیلي شکل لرو دلته، او بل خوا کې 909 اتیا جمع 1918. صحیح ده، دا دواړه خواوې به عملیه سره حل کوو. وروسته به بیا سره پرتله کړو چې کوم یوې غټ ده، کوم یوې وړکی ده، او یا هم که امکان لري مساوي وي. ښه، دلته 1920 منفي 1920 کوو، 1918 منفي 1920 کوو. د شپږو نه چې صفر لاړ شي شپږ، له یو نه دوه نسو کمولی، نو څه کوو؟ یو ورته راقرض کوو چې سي یولس، دلته پاتې شي اته. د یولسو نه چې دوه لاړ شي نهه پاتې کیږي، دلته لرو اته، اته نه چې یو لاړ شي اووه پاتې کیږي، او بل یو هم راکوزوو. 1909 هغه شیته مو سره ډېر باید پام وي، باید یویز د یویز خانې لاندې ولیکل شي، دوه لسیز د لسیز، سلیز د سلیز، او هم په همدغه شکل سره جمع او تفریق هم مخته یوړل سي. دېخوا کې 900 دلته موږ تاسې منفي درلوده، تفریق مو درلوده، خو دېخوا کې موږ تاسې جمع لرو. 909 جمع 1918. صحیح ده، راځئ چې جمع کړو. 9 شپږ 15 یو اصل لرو، 1 9 9 14 یو بیا اصل لرو دلته، 1 10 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
سل ريون لاس لاس وات اتلس هدلته وس اتلس سو بنش بيت دي دلته وس ولا سو شپق نوي دي كوم يا ويغات دا اسان دي اسان دا دي خي خوا عملي نتيجه اسان غات دا دلته تاسو مو ور خو درې سو سي دا دي خي خوا عملي غات دا په دوم سوال کې مو تاسو وسو څلور شپته په دوم سوال کې وسو څلور شپته جمع درې سو پنځه ویس لرو مستطیلی شکل لرو بلې خوا کې نظر نه سو نه نوي منفي شپږ سو څلور اتیا داسې د دواړو سره جمع کړو اووه شپږ څلور جمع درې دوه پنځه څلور او پنځه نهه شپږ او دوه اته اووه درې لس څلور پنځه نهه شپږ او دوه اته اووه درې لس د بلې خوا کې نه زره نه سوه نه نوي نه به موږ او تاسې شپږ سوه څلور اتیا څه کوو تفریق کوو ښه د په تفریق کې نه نه چې څلور کم کوو پنځه له نهنه چې اته کم کړو یو نهنه چې شپږ کم کړو درې او بل عدد نه لرو چې له نونه یې کم کړو نو خپله نه
راکوزو نه زر درې سوه پنځلس دې خواته څو دي یو زر اته سوه یو زر او نهه اتیا ولیکئ یو زر او نهه اتیا دې خواته نهه زر درې سوه پنځلس نو نه زره درې سوه غټ دي که یو زره څو غټ معلومدار ده نو نه زره درې سوه پنځوس موږ تاسو نظر یو زره نه اتیا نه غټ ده صحیح ده د اعدادو په لوستلو کې مو پام ده چې اول به تاسې په درېو خانو وویشئ دلته درې سوه پنځلس دي او دلته نهه دي نو دا زریزه خانه ده نه زره درې سوه پنځلس دلته په درې خانو چې وویشئ دا درې خانو کې تاسې نهه اتیا لرئ که نه دا صفر دلته اوس د سلیزو په خانه کې مرتبه کې حسابېږي نه دلته نو نهه اتیا خالي دي خو په زریزه خانه کې تاسې یو لرئ نو څه رقم یې وایي یو زر بیا هر درې خانې بېلې بېلې وایي یو زر نهه اتیا د خانه کې نه زر درې سوه پنځلس صحیح ده ښه په بل ښه په دې خوا دلته اوس کوم یو غټ و د نه زر او نهه سوه نه نوي نه چې اته سوه شپږ سوه څلور اتیا مو کم کړي دا ترې غټ و صحیح ده دا ترې غټ ده او وروستۍ بېلګه د دویم تمرین شپږ زره او اته سوه ښه اته شپېته زره څلور سوه درویش نه صفر کموي او په بلې خوا کې څلور اتیا زره څلور سوه درویش نه سره به شل زره جمع کوي شل زره څو صفر لري څلور صفره ښه د شپږ زره اته سوه څلور ویش نه چې صفر کم کوي شپږ زره اته سوه اته شپېته زره څلور سوه درویش نه صفر چې کم کوي درې صفر لاړ شي درې څلور بېرته راکوزوئ څلور بېرته راکوزوئ اته بېرته راکوزوئ شپږ بېرته راکوزوئ ډېره اسانه ده که نه له شپږ زره اته شپېته زره نه چې صفر کم کوي یعنې چې هېڅ شی تر کم نه کوي صفر یعنې چې هېڅ شی که نه صفر یعنې چې هېڅ شی نو چې هېڅ شی تر کم نه کوي نو څه شی پاتې کیږي بېرته خپله پاتې کیږي شپږ زره اته سوه اته شپېته زره څلور سوه درویش پاتې کیږي د بلې خوا کې اته څلوېښت زره څلور سوه او درویش سره به موږ تاسې شل زره جمع کوو درې جمع صفر درې دوه جمع صفر دوه څلور جمع صفر څلور اته جمع صفر اته څلور دوه شپږ اته شپېته زره څلور سوه درویش دې خوا کې اته شپېته زره څلور سوه درویش دواړه سره مساوي دي او خو ډېر ښه کار وسه موږ تاسې اوس دلته دوه اعداد هم لرو چې په یو بل په پرتله یو شی دي دواړه څنګه دي یو بل سره مساوي دي ښه په دې تمرین کې موږ تاسې دواړو خواوو ته د جمع او د تفریق عملیه لرو موږ تاسې د جمع عملیه او د تفریق عملیه هر یوه بېلابېله حل کړه بېلابېله مو حل کړه بېلابېلو عملیو حل کولو نه وروسته مو دواړه خواوې څنګه کړلې یو بل سره مو پرتله کړې توپیر مو یو بل سره ولیده په لومړي سوال کې مو په لومړۍ برخه کې مو ولیدل چې د ښي لاس عملیه نتیجه د کیڼ لاس د عملیه د نتیجې نه غټه ده په دوه کې مو همدا رقم او په درېیم کې مو ولیدل چې د دواړو خواوو نتیجه سره مساوي ده ډېر ښه راځئ چې درېیم سوال ته ولاړ شو هرې پوښتنې ته څلور ځوابونه ورکړل شوي دي په خپلو کتابچو کې صحیح ځواب ولیکئ صحیح ده دوه سوال لرو دلته څلور ځوابه سوالونه دي دو څلور ځوابه سوالونه نه به یو ځواب موږ تاسې پیدا کړو که چیرې مفروق د تفریق له حاصل سره جمع شي مفروق د تفریق حاصل سره جمع شي څه شی به لاسته راسي مفروق او حاصل تفریق جمع کړو څه شی به لاسته راسي لکه څه تخنیکي سوال ده تاسې د
مفروض د تفریق په عقل مو لوستل وسه کچیر مفروق مفروق منه مفروق مفروق منه او مفروق مفروق منه او مفروق کم کوي حاصل التفریق لاست راځي او په ازموینه کې مو لوستل وکنه چې کچیر مو تاسو بیرته حاصل التفریق د مفروق سره جمع کوم مفروق منه مو تر لاست راځي حاصل التفریق دي مفروخ سره جمع سي مفتا مفروخ منه لاستا راضي نو دلته مفروخ منه مفروق او حاصل تفريق سره جمع كنو شي لاست راضي معلوم دار نو مفروخ منه سي استاس دلته كتاب كي څوم جواب مفروخ منه دا اول جواب دي حاصل دي جمع حاصل مفروخ مفروخ منه صحيح ده عفرين او ورستاي سوال دلته کچیر د جمع له حاصل څخه د جمع یو جزء تفریق شي د جمع حاصل څخه د جمع حاصل څخه د جمع یو جزء د جمع یو جزء تفریق شي څه لاسته راځي د سوال خیال ته موږ تاسو د جمع د ازموینې په اکله لکه معلومات موږ ته پکار دي جمع کې چې موږ لومړی جزء د دویم جز سره جمع کو موږ تاسو ته حاصل د جمع راکوي که نه دلته موږ عملیت شی ده تفریق ده دلته مو عملیت جمع ده لومړی جز د دویم جز سره پسې جمع کو حاصل د جمع موږ ته راکوي د حاصل د جمع ښه د په ازموینه د جمع په ازموینه کې مو لوستلي وو چې که چیرې موږ تاسو د حاصل د جمع نه یو له دغو جزو نه مثلا دویم جز کم کومو تاسو ته غبل جز را کوي چې هغه مثلا دلته لومړی جز سي لومړی جز سي کولای هم سوای چې لومړی جز به منفي کړی وای موږ ته به تاسو به اول جز را کړی وو نو دلته تاسو وینئ چې دغه او دغه ډېر سره ورته دي که نه دا سوال همدغه شی له موږ غواړي دي حاصل د جمع حاصل څخه د جمع یو جز یا یو اول جز یا دوام جز چې تر کم کوي تاسو ته څه شی درکوي بل جز را کوي صحیح ده بل جزء که لومړی جزء متر منفي کړای وای دوم جزء راکوو که دوم متر منفي کړای وای اول راکوو نو بل جزء دلته کوم ده مفروق لاست راځي مفروق منه لاست راځي تفریق لاست راځي نه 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 یو هم نه ده موږ تاسو ته بل جزء لاست راځي نو دلته موږ تاسو کولای شو سي هیڅ یو انتخاب کو دا د نن ورځې درس هیله ده چې زده کړې مو کورنۍ د نمو یادونه وزي هیله لرمه چې تاسو خپل درسونو کې ډیر زیار وباسئ کورنۍ دندې حل کړئ درسونه بار بار تکرار وګورئ نو د نن ورځې درس ده د الله په امان.